چې څه د جلوس څه د جلسې څه د غزا شهیدان مونږ بې هنرو پښتنو سره بلها شهیدان او مونږ د یو جنگ نه خبر نشو چې چا وګټو مونږ د هر جنگ نه راوړي دي بلها شهیدان دا ورځ خو یقینا چې ډېره غمناکه ورځ ده چې سړی را یادېږي هغه کیفیت حسن تاسو پکې د سقوط ډاکه خبره مو وکړه دا دواړه د دې صدې ډېرې اهمې واقعات دي سړی سوچ کوي چې یاره دا مونږ سره دلته خلک خبره کوي چې یاره د ترهګرۍ خلاف چې کوم جنگ دی نو په دې کې دومره خلک مړه شو دومره بلیونه ډالره نقصان پکې وشو خو دا خبره څوک نه کوي چې دا تاوان د چا وشو تاوان خو که تاسو دې جنگ ته وګورئ نو په دې کې خو 90% نه زیات تاوان خو که اجاني دی او که هغه مالي دی د پښتنو کېږي وشو که نه نو اوس کله چې دا واقعه وشوه په اولني ځل باندې ټول خلک ټول پولیټیکل پارټي نیشنل اکشن پلان جوړ شو په هغې کې څه لږ ډېر کار هم وشو څه لږ ډېر کار پکې وشو او زه وایم چې که انګریزۍ کې وایي چې په هغې باندې په لیټر اینډ سپریټ کې کار شوی نو امید دی چې نن به دا چې کوم صورتحال سره موږ مخامخ شو داسې به نو خو د برغه شانتې ونه شو بس هغه یو څو انګریزۍ کې خلک وایي چې آی واش وشو او بیا د هغې نه پس خبره هیره شوه نن که تاسو دا وګورئ که نه جي بیا د هغې نه پس چې کله په د اوسوس چې کله په واڼې کریډ کالج باندې حمله وشوه دا یې خو هم دا د هغې یو ریپلیکا غونډه وه که نه هغه خوش قسمتي وه چې بس هغه شی ایثار شو خو خبره دا ده چې مونږ د یو قوم په حیثیت باندې مونږ پښتانه خصوصا او پاکستان خلق او د پاکستان ریاست عموما مونږ د دې نه څه سبق واغستو سبق مو څه واغستو او د دې قسم لا معاملاتو د ودرولو دپاره مونږ څه کوو